په پاکستان کې د ښځو ماشومانو د حقوقو لپاره کارکونکي غیر دولتي تنظیم سسټینبل سوشل ډیولپمنٹ ارګنایزیشن ویلي دی چې د 13 جون په میاشت کې په ټول هیواد کې لږ تر لږه 150 ښځې تختول شوي دي. په 112 ښځو بدني تشدد شوي او نږدې نه کم 100 ښځې د جنسي تیرو ښکار شوي دي. د غیر دولتي تنظیمونو سسټینبل سوشل ډیولپمنٹ ارګنایزیشن او سنټر فار ریسرچ ډیولپمنٹ اینڈ کمیونیکیشن په دې شریک ریپورت کې د مطبوعاتي ریپورتونو په حواله ویلي دي چې د 13 جون په میاشت کې نږدې په ټول هیواد کې 100 ښځې د تشدد ښکار شوي دي. د ښځو ماشومانو په ضد د تشدد په اړه د ریپورت کې ویل شوي چې د 13 جون په میاشت کې لږ تر لږه 130 ماشومان د جنسي او بدني تشدد نه ګرځول شوي دي چې پکې د ماشومانو سره د جنسي تیرو وکم 100 پیښې د اغوا 4 شپېته او د جسماني تشدد 10 پیښې شامل دي. د میاشتني ریپورت کې راغلي چې د ښځو د اغوا کولو په ټول 150 پیښو کې خوشا 108 پیښې تیر میاشت په پنجاب صوبه کې ریپورت شوي دي. خو دا ډول د ریپورت ترمه په سن کې د ښځو تختولو 2 پیښې خیبر پختونخوا کې 6 بلوچستان کې 4 او په اسلام آباد کې 10 پیښې یو میاشت کې ریپورت شوي دي. د سسټینبل سوشل ډیولپمنٹ ارګنایزیشن ایگزیکټیو ډایریکټر سید کوثر عباس ویلي چې د ښځو تختولو پیښې تر ټولو زیات د اندېښنې وړ دي. وایي چې په ښځو تشدد د هغوی د تختولو او جنسي تیری په پیښو کې د سزا تصور د نش برابر دی. نو موږ ویل چې د ښځو تختول د جنسي تشدد او انساني سمګلینګ سره نږدې تعلق لري چې مطلب یې دا دی چې ښځې لومړی تختول کیږي او بیا وروسته جنسي کاروبار لپاره خرڅول کیږي. ریپورت کې په ښځو تشدد پیښو ته په اشاره ویل شوي چې په ښځو د جسماني تشدد تر ټولو زیاتې پیښې هم له پنجاب صوبې ریپورت شوي دي. وایي چې په ښځو د بدني تشدد په 102 پیښو کې 6 پیښې یوازې په پنجاب 20 پیښې سند کې 11 پیښې په خیبر پختونخوا کې او داسې 8 پیښې په اسلام آباد کې رامنځته شوي دي. خو په بلوچستان کې په ښځو تشدد کومه پیښه د بلوچستان صوبې څخه نه ده ریپورت شوې. د ماشومانو د حقوقو فعال عمران ټکر وایي چې په پاکستان کې په ښځو او ماشومانو ذهني بدني او جنسي تشدد یو حقیقت دی. دی وایي چې په داسې پیښو کې د سزا کچه د 2% نه ځکه کمه ده چې د پولیس د پلټنو نظام غیر ساینسي دی او تربیه هم نه لري او په داسې پیښو کې اکثر د طبي معاینې ریپورتونه هم مشکوک وي. وایي چې عدالت د ثبوت او دلیل په بنیاد ککړو کسانو ته سزا ورکوي، خو چې د استغاثې کیس کمزوري وي نو اکثر ککړ کسان د عدالت نه بری کیږي. ریپورت د مطبوعاتو په حواله لیکلي چې په پاکستان کې د ښځو سره د جنسي تشدد 13 میاشت نه کم 100 پیښې ریپورت شوي دي او په داسې پیښو کې هم یو ځل بیا پنجاب کې تر ټولو زیاتې پیښې رامنځته شوي دي چې پکې په ښځو د جنسي تشدد د پیښو شمیره 53 ده. په خیبر پختونخوا کې د ښځو سره د جنسي تشدد 14، سند کې 14، اسلام آباد کې 6 او په بلوچستان کې د ښځو سره د جنسي تیرو 2 پیښې ریپورت شوي دي. ریپورت زیاتوي چې د جون په میاشت د ښځو د غیرت په نوم د قتل او د کار په ځای کې د یارولو هم 2 پیښې ریپورت شوي دي. په ریپورت کې راغلي چې د جون په میاشت کې په ټول پاکستان کې د ماشومانو سره د جنسي زیاتې وکم 100 پیښې رامنځته شوي دي. پنجاب کې دا شمیره 14، خیبر پختونخوا کې 30، سند کې 13، په اسلام آباد کې د ماشومانو سره د جنسي زیاتې تر ټولو کمی 6 پیښې رامنځته شوي دي. بلوچستان کې دا شمیره 15 ریکارډ کړې شوې ده. د ریپورت ترمه د جون په میاشت کې 4 شپېته ماشومان تختول شوي دي او 10 ماشومان د جسماني تشدد نه ګرځول شوي دي. علب خان شیرپو، دلبر نیوز 400.